لاست ویډیو کې ډیلیټ ایوارډ والا کار شی اوس په دې دغه کې ایوارډ اپډیټ کوم نو لکه د پلیر ان آی سی او د گیم آی ډي چې دا ډاینامیک راوسته غواړي دا کار خو موږ سو پیری وکړو خو یو پیر به بیا دلته کې هم وکړو ټیک ته نو فاست پیج وکم ایکسپلین کولو ته خو زما چې څومره خیال دی ضرورت نشته نو زه به هېڅ کار وکړم دغه دا پیج سره ایوارډس پیج الریډي په هغه فارم کې دي د فارم نه به زه هغه دغه راوالم ټیک ده ایوارډس پیج کې دې فارم کې چې دي دا د ګیم هغه دغه دی لاجیک دی دا به زه راوالم دلته کې لاندې موډال کې د ګیم هغه کوم ایریا چې د کوډ دا به زه دلته پیسټ کړم ټیک ده دا اپشنز به ترې زه لرې کړم دا به زه دلته پیسټ کړم او دغه شان د دغه پلیر ان آی سی هغه کوم کوډ چې دی سلیکټ پلیر دا به زه راولم او دا به لاندې د پلیر په هغه ایریا کې پیسټ کړم کوم ځای کې چې پلیر سلیکټ کېږي نو دا به د دې دپاره شو د پلیر دپاره او زه به دلته کې د دې آی ډي وګورم د دې آی ډي برابر ده دې له به زه نیم ورکړم پلیر ان آی سی او دلته شانتې به زه وګورم د دې آی ډي هم برابر د جی آی ډي دې له به هم زه نیم ورکړم جی آی ډي ټیک ده دغه شانتې ایوارډ نیم هم دلته کې شته دې له به زه نوم ورکړم چې ایوارډ نیم او د سبمیټ په بټن باندې به زه ولیکم سبمیټ اپډیټ ایوارډ دې سره به ایوارډ اپډیټ کېږي صحیح ده اوس به دا ویریبلز نیم به زما په کار دا به ځان ته کلیپ بورډ ته کاپي کړم ټیک ده او د پلیر ان آی سی دا آی ډي چې ده دا به هم زه کاپي کړم او دلته کې به زه انپوټ واخلم چې په انپوټ کې زه زړه ډیټا څنګه دغه چې موږ هلته په گیمز کې کړی گیمز و که پلیرز و سشیس و آیټمز کې هغه دغه شان به زما هم دلته کې انپوټ پکاري د دې دپاره چې ما ته پکې دغه شو کېږي انپوټ به دا شي او کلاس به زه دې له یو ورکړم کلاس به هم پکاري او نیم به هم پکاري نیم به شي د دې چې اولډ یو زموږ د گیم آی ډي پکار دی یو اولډ جی آی ډي ټیک شو او کلاس پر دې شي چې اولډ جی آی ډي به زه دلته کې ولیکم اولډ جی آی ډي او دا به زه ډوپلیکیټ کړم بل به زموږ پکار یو اولډ ایوارډ نیم دلته کې به هم زه ولیکم چې اولډ ایوارډ نیم دا به هم زه کلیپ بورډ ته کاپي کړم دا به هم زما پکارېږي اوس به راشو جاوا سکرپټ فایل ته دلته کې به کوم د ایوارډ دا دغه چې دی گیم آی ډي به ډوپلیکیټ کړو پلیر ایوارډ نیم به ډوپلیکیټ کړو دا به زه ریپلیس کړم اولډ جی آی ډي د دې سره او اولډ ایوارډ نیم چې دی دا به زه ریپلیس کړم اولډ ایوارډ نیم سره او که دا اوس موږ ریفریش کړو او زه په ایډیټ باندې کلیک کړم نو دلته کې گیم آی ډي او ایوارډ نیم راځي برابر دی دلته کې د دې دا کوم ټایپ چې دی دا به زه هیډن کړم چې دا یوزر ته نه شو کېږي او دا به زه ریفریش کړم په ایډیټ باندې مې کلیک کړو هغه ته هایډ شوی صحیح ده اوس به راشو فایل ته او چې فایل موږ کوو اپډیټ آیټم اپډیټ آیټم دا دغه به راوالو ټیک ده دا به ډوپلیکیټ کړو دې له بل د کې زه نوم ورکړم چې اپډیټ ایوارډ ټیک ده اوس په اپډیټ ایوارډ کې موږ دا کار وکړو چې کله په کم بټن باندې سو کلیک کی بټن چې ده هغه د بټن نوم ما نه دی کاپي کړی مو دلته کې ورته ولیکو زما خیال دی هغه اپډیټ ایوارډ او دلته کې کم فیلډ چې دی هغه به دلته کې دی چیک کوي اولډ جی آی ډي
بل چې دی اولډ ایوارډ نیم، بل فیلډ چې دی جی آی ډي کم پریزنټ گیم آی ډي چی، او پلیر ان آی سی کم پلیر ته چې اساین شوي، آر ایم ټي ډالر انډرسکور پوسټ ایوارډ نیم. د ایوارډ نیم چې شو دا شو ایوارډ نیم. که په دې کې څه نه څه هم دغه ایم ټي نو دلته کې به دا دغه کېږي او دی به ایوارډس پیج ته ځي واپس، او ایډ ایوارډ ایرر ایوارډس پیج ته به ځي. او چې دا سکسسفل و نو دلته کې بیا مونږه کویري لیکو اپډیټ ایوارډ او سیټ. په سیټ کې به مونږ دلته کې دا ریموف کو game id is equal to دا player nic is equal to دا. په ټیبل کې به زه دا نیمز او پیر کنفرم کم د دې کالمز کم نیمز چې دي pnic gid صحیح شو. pnic چې دی دا به pnic کم او ایوارډ نیم ایوارډ نیم کې دا ا چې دی دا به کیپیټل کو ویر کې به دې کار وکم چې دا به هم کم چې جی آی ډي ویر جی آی ډي از ایکول ټو دا او ایوارډ نیم چې دی اولډ ایوارډ نیم دا به برابر شو. اوس پلیر آی ډي چې ده دلته کې پلیر آی ډي نه ده پلیر ان آی سی ده. ټیک شوه. بیا دغه شانتې آیټم نیم پکې نشته پلیر ان آی سی خادنی مخکې لیکي جی آی ډي ده. دې کار به وکړم چې دا به دلته کې پکې ایډ کړمه جی آی ډي is equal to post gid صحیح شو. player nic به دقیق نه ویلیو راشي. بیا پسې ورپسې دی ایوارډ نیم دا به تیزه لري کم او دا به شي چې ایوارډ نیم. نو ایوارډ نیم به راشي او بیا به شي چې اولډ آی ډي هغه به هم د دې ځای نه راشي او بیا پسې ورپسې دا اولډ ایوارډ نیم هغه به هم دلته کې راشي. ټیک ده. نو دې سره به ټول دغه راشي او دلته کې به زه بیا دغه ولیکم چې ایوارډ اپډیټ سکسسفولي او دا به کوم چې ایډ ایوارډ سکسس او دا ایرر چې کوم دی دا به شي چې ایډ ایوارډ ایرر او دا به ایوارډ پیج ته ځي. بس صرف پکې لیک بیا د ټیکسټ چینجینګ دی، نور کویری او لاجیک چې دی هغه ټول سیمي. نو که زه راشم دې پیج ته او دا ریفریش کم او زه په ایډیټ باندې کلیک کم نو ته دا هغه ټول ډیټا راغستي. د زم چې د په گیم آی ډي 8 کې نه بلکې د په گیم آی ډي 9 کې مین اف د ټورنمنت راغلی او دا دغه چې کوم دی 12 والا. نو که زه کنفرم وهم نو اول د گیم آی ډي آی تھنک چې ډیټا اپډیټ نشوه د دې ست نه دا چینج کوم د دې او دا اټ کوم او کنفرم نو اپډیټ نشوه څه نه څه ایرر پکې شته. دا ایرر یې ګورم چې ایرر څه دی. مسله دا ده چې دلته کې ما دې ته فارم ته دغه نه دی سپیسیفای کړی ایکشن او میتھډ. نو په ایکشن کې به زه ته ووایم چې په انکلوډس کې په هینډلرز کې اپډیټ ایوارډ او ایکشن میتھډ چې کوم دی هغه به شي پوسټ. ټیک شو. که زه اوس دا ریفریش کم او په ایډیټ باندې کلیک کم او د دې آی ډي د 7 په ځای 8 کم زه کنفرم وهم نو پرایمري کی ایرر او دا به اوس وګورو چې د پرایمري کی ایرر ځکه دی چې په 8 نمبر گیم کې مین اف د ټورنمنت الریډي یو کس ګټلی دی. ټیک شو. نو زم چې دا په 10 نمبر گیم کې دا ګټلی او زه کنفرم وهم نو د ریکارډ چې دا اپډیټ شو. که زه د ایوارډ دا نیم اپډیټ کول غواړم او اوس کنفرم کم نو
نو د ایوارډ نیم هم چینج شو. که زه دا ایډیټ کم او زه ویم چې دا ایوارډ د نو ګټلی دا دې کس ګټلی نو هغه هم اپډیټ شو. نو مطلب د ایوارډ اپډیټ چې کوم دی هغه سکسسفول کېږي. او که زه دلته کې دا داسې کم او کنفرم وهم نو کوم ایرر چې هغه ایرر هم ماته ډسپلی کوي چې دا ایرر دی. ټیک ده. که زه دلته کې دا ایرر ډسپلی کول نه غواړم اکثر کې داسې لیټ سپوز په ایرر کې که زه غواړم چې داسې ډیټا ډسپلی کوي چې یوزر ته زه دا ډیټا ډسپلی نه کړم نو دې دپاره زه خپل یوزر ډیفاین بیا کوم میسج څنګه هلته کې ما لیکلی دی چې ایډ ټیک ده مطلب لکه سکسسفولي ایډډ نو دغه شان که تاسو دا ایرر ډسپلی کول نه غواړئ نو صرف یو ویریبل والو په هغې کې خپل سمپل میسج ولیکئ چې ایرر اکر وای اپډیټینګ ریکارډ داسې څه ایرر پکې تاسو ډسپلی کولی شئ. نو دې سره د ایوارډز دا ټوله قصه چې دا پوره شوه. نو که زموږ ډیشبورډ ته راشو د گیمز کم دغه چې دی گیمز ورته ایډ کو ډیلیټ کو اپډیټ کو هغه شوي دي. په گیمز پسې بیا پلیئرز هم شوي دي. د آیټمز ایډیشن اپډیټینګ ډیلیټینګ هم شوی دی. او بیا پسې ورپسې د ایوارډز کم دغه چې دی د ایوارډز هغه ټول هر څه سره شوي. اوس په پلیئرز کې صرف یو کار دا پاتې شو چې د پلیئر گیمز یو پلیئر موږ دلته کې د ډیټابیس مطابق که زه دلته کې ډیزاین ته راشم سپورټس ایونټس او دلته کې زه راشم ډیزاینر ته نو دا زموږ د ډیټابیس هغه ویو ده. ټیک ده. نو دا دی گیم ټیک شوه او دا دی پلیئر او بیا یو دی کې دا یو بل ټیبل دی دا د پلیئر گیمز ټیک شوه. نو یو پلیئر چې دی هغه ملټیپل دغه کولی شي نو دې ځای نه به د گیم آی ډي راځي لکه پلیئر ان آی سی به راځي. نو مطلب یو پلیئر چې دی د هغه ملټیپل گیمز کیدی شي مطلب یو نن کرکټ دی هغه کوي بیا سبا بل کرکټ دی هغه کوي. نو دې دپاره دا لاجیک چې دی چې موږ غواړو یو بل ټیبل به جوړو او په هغې کې به دا ریکارډ سیو کېږي چې دا پلیئر دی او دی دا گیمز کوي. نو صرف دغه یو لاست کار په دې کې پاتې شو چې د کم پلیئرز کم گیمز کوي چې هغه موږ کله په ویو باندې کلیک کوو نو دلته کې به بیا یو پیج ویو کې اوپن کېږي چې په هغې کې به د دې یو خاص پلیئر چې کوم دی د هغه ریلیټډ څونه گیمز هغه موږ ایډیټ کولی شو اپډیټ کولی شو ډیلیټ کولی شو هغه بیا موږ د هغه ځینې نه کوو.